السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د بابر اعظم فینز لپاره یو ډیر زیات غټ خبر تاسو ته معلومه ده چې د پاکستان کرکټ ټیم نن سبا چې کوم کپتان دی هغه بابر اعظم دی او د پاکستان کرکټ ټیم کې د هغه ډیر غټ کردار دی خو بیټسمین هم دی او یو خو کپتان هم ثابت شوی دی ډیر ایوارډونه په خپل نوم باندې کړی دی خو اوس چې کوم ایوارډ د ملاو شو یقینا چې دا د ټولو نه غټ ایوارډ دی بابر اعظم ته نن ستاره امتیاز دا ایوارډ د تا ملاو شو چې دا امتیاز او تا ملاو شو لا یقینا چې دا د بابر اعظم لپاره د بابر اعظم د والدین لپاره د بابر اعظم د ټول فیملی لپاره ډیر د فخر خبره ده چې په دومره کم عمر کې بابر اعظم ته ستاره امتیاز ملاو شو لا تاسو معلومه ده چې د بابر اعظم عمر تقریبا 28 سال او دا هغه رومبه کم عمره کپتان دی چې په خپل کپتانی کې د تا ایوارډ د ستاره امتیاز ملاو شو چې دا هر چاته نه ملاویږي او دا په هغه دریم ټاپ ایوارډ دی یعنی دریم غټ ایوارډ دی په پاکستان کې چې دا هغه کس ته ملاویږي چې ښه کارکردګي په مختلف فیلډ کې شو کړی وي هغوی دغه ملاویږي او بابر اعظم ته په ښه کارکردګۍ باندې دغه ستاره امتیاز ملاو شو یقینا چې بابر اعظم یو بهترین کلاری دی او هر وخت چې تاسو وینئ نو د اخلاقو مظاهره هغه په هر ځای کې کړې ده په دغې باندې بابر اعظم زما ډېر زیات خوښ دی چې د یو بهترین اخلاقو مالک دی او هر چا ته پکار ده چې په ښه اخلاقو باندې ژوند تیر کړي ځکه چې په ښه اخلاقو باندې هر څه ملاویږي